د نننۍ کنفرانس لنډیز پاکستاني او تاجکستاني اطراف افغانستان کې د بریدونو عاملین دي. په افغانستان کې کوم بریدونه په جوماتونو، خانقاو، علماء کرامو او د ولسي وګړو په اجتماعاتو ترسره شوي تر شاید د بهرنیو وګړو لاس دی. په دې اړه لسګونه تاجکستاني وګړي وژل شوي او لسګونه نور ژوندي نیول شوي. دغه راز 100 تنه پاکستاني وګړي وژل شوي او لسګونه ژوندي نیول شوي دي. داعش په افغانستان کې ریښه او نتیجه نه لري. په افغانستان کې د داعشانو د وجود او فعالیتونو په اړه چې کومې له مبالغې ډکې ارزیابۍ، احصایې او ارقام ورکول کیږي د منفي او کاذبو تبلیغاتو برخه ده. داعش په افغانستان کې هیڅ ریښه او نتیجه نه لري. د اختطاف کچه صفر شوې ده. د اختطافچیانو یا سړي تښتونکو هغه ټولې شبکې ماتې شوي چې د اشغال او فساد په دوره کې رامنځته شوي وي. د اسلامي امارت د امنیتي ځواکونو له لوري سلګونه سړي تښتونکي وژل شوي او نیول شوي او له منګلو یې 200 افغانان راخوشي شوي دي. د اختطاف کچه صفر ته ټیټه شوې ده. ملي سوداګر او شتمن افغانان چې د اختطافګرو مهم اهدافو باید ډاډه واوسي. موږ په خپل تعهد ولاړ یو. کله به هم چاته اجازه ورنکړو چې افغانستان د نورو په خلاف وکاروي او نه به چاته اجازه ورکړو چې د افغانانو له مجبوریتونو استفاده وکړي او افغان ځوانان د نورو په خلاف وکاروي. په دې اړه ټول لازم وقایوي تدابیر نیول سوي. دلته غواړم یو څه ته اشاره وکړم او هغه دا چې په سیمه کې له افغانستان څخه د تشویشونو د ایجاد لپاره د ځینو مغرضو داخلي او خارجي کړیو له لوري هڅې روانې دي. دا مغرضي کړۍ کاذب اطلاعات تولیدوي او مختلفو لورو ته د مختلفو چینلونو له لارې رسوي. غواړي د سیمې او نړۍ هیوادونو ته له افغانستان څخه تشویشونه ایجاد کړي. د کاذبو اطلاعاتو تولید اوس د دې مغرضو کړیو یو کاروبار او تجارت ګرځېدلی. غواړي له دې لارې سیاسي او مادي امتیازات او خپل شوم اهداف لاسته راوړي. دا مغرضي کړۍ د کاذبو اطلاعاتو په تولید کې ډیر مهارت لري او په تیرو 100 کلونو کې په دې برخه کې زیاته تجربه ترلاسه کړې. موږ د کاذبو اطلاعاتو د تولید دا کړۍ ډېرې ښې پیژنو. متاسفانه ملګري ملتونه او په خاصه توګه امنیت شورا د دې کاذبو اطلاعاتو ښکار سوي. نو د سیمې او نړۍ هیوادونه باید د افغانستان د امنیتي وضعیت په اړه په داسې کاذبو راپورونو باندې باور ونه کړي. زموږ د تفاهم لارې د هر چا پر مخ خلاصې دي. کولای شئ د هر ډول تشویش په اړه ځانونه مطمئن کړئ.